په افغانستان کې پر زده کړو د اسلامي امارت د واکمنۍ لخوا تازه دردونکی او خطرناک بندیز. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی وایي چې په تورخم کې یې د اسلامي امارت د واکمنۍ له چارواکو سره ناسته کړې ده. محمد صادق د دونۍ یا دوشنبې پر ورځ د غوي پر 22 پر ایکس لیکلي چې دا ناسته د دوه اړخیزو درناوي او همکارۍ په چاپیریال کې شوې ده. هغه انځور چې د غونډې خپور شوی پاکستاني پوځیان هم پکې لیدل کېږي. د ناستې په اړه نور جزئیات خپاره شوي نه دي. تورخم دروازه وخت ناوخت د پاکستانیو او اسلامي امارت د واکمنۍ د پولیسو ترمنځ د نښتې له امله تړل کېږي. سمو له وړاندې هم دا دروازه څه باندې 20 ورځې تړلې وه چې د دواړو غاړو سوداګریزو یې میلیونونه ډالر زیان واړاوه. بلخوا په پکتیکا کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې د اسلامي امارت واکمنۍ په دغه ولایت کې د کوچنیو نجونو 267 سیمه ییز ټولګي تړلي او توکي یې جهادي مدرسو ته لیږدولي دي. سرچینو د دونۍ یا دوشنبې پر ورځ د غوي پر 22 ویلي چې په دې سره 11,800 نجونې له زده کړو څخه پاتې شوي او ښوونځي یې هم وزکار شول. د سرچینو په خبره له دغو ټولګیو څخه د ویافا په نوم ټولنې ملاتړ کاوه. دا ټولګي په برمل، ګیان، زرونګ، نیکا، سربویي، اورګن، سرخوازه، مټاخان، زرګون، جاني خیل، یوسف خیل او یحیی خیل ولسوالیو کې کارنده وو. د نوموړې واکمنۍ د پوهنې وزارت په پکتیکا کې د ښوونکو او سیمه ییزو اوسېدونکو د دې خبرې پخلی کړی دی. سرچینو ډیره کړې چې د دغو ټولګیو په تړل کېدو سره سلګونه ښوونکي وزکار شوي دي. پر افغانستان د یادې واکمنۍ له بیا واکمنېدو وروسته له 2 ټولګي څخه پورته ښوونځیو کې د نجونو پر زده کړو بندیز لګولی دی. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.